دشمن لما برای وړو محبوبی پښتو می اخترجان کی طرف سے که دشمن لما برای وړو محبوبی ستا پړونه دې زما د ځان کپن سي. اخترجان کہتے ہیں کہ میری بی بی یا میری محبوبہ میری بہن اگر دشمن مجھ سے جیت گیا تو تیری چادر میری کفن بن جائے.